چې سخت سخت جنگ دے د دماغو فلسفیان ځان ته پیدا کوي سخت جنگ دے د دماغو فلسفیان ځان ته پیدا کوي او د میا افتخار پشان کسان ځان ته پیدا کوي سخت جنگ دے د دماغو فلسفیان ځان ته پیدا کوي د میا افتخار پشان کسان ځان ته پیدا کوي د نومای چې سلخ د نومای چې سخلق په مرونی هم یریږي سری سترګي په مثال د پاچا خان ځان ته پیدا کوي د نومای چې سخلق په مرونی هم یریږي سری سترګي په مثال د پاچا خان ځان ته پیدا کوي او په نور کوي مورچی بچې نه چاړي ترکما په نور کوي مورچی بچے نجاری ترکما بخپل خلکی ہر سرے زبان زانتا پیدا کئی او چستاسو دا حقونو دا غختو جورت نویشی چستاسو دا حقونو دا جورت دا حقونو دا غختو جورت نویشی زلور دا ازمرو پشان زوانان زانتا پیدا کئی گلونا گلونا دا خپل کلی در نرور ملاوی کی گی چمن اللہ در کرے خمالیان ځان ته پیدا کوي هرې جلسی تزم د هر لیډر خبر اورم رستو پی سوچ کوم چې څوک کامیاب اول پکار دی چاچی د قوم د پار وړاندې رستو کړي وي څه هغوی که هر څوک وي اوټونه ورکول پکار دی چاچی د قوم د پار وړاندې رستو کړي وي څه هغوی که هر څوک وي اوټونه ورکول پکار دی چاچی زمونږ حق خوړلی وي په خپلو چمچو چاچی زمونږ حق خوړلی وي په خپلو چمچو دغسې خلک د خپل کلي نه شړل پکار دی او چاچی د یو زوی قرباني ورکړه د قوم په خاطر چاچی د یو زوی قربانی ورکه دا قوم په خاطر د داسې چا سره په نره ودرېدل پکار دی چاچی د یو زوی قربانی ورکړه د قوم په خاطر د داسې چا سره په نره ودرېدل پکار دی چاچی سرحد ته نوم د ښکلي پښتونخوا ورکړې هر نیکي د هر لیډر رایادول پکار دی او چاچی دا پل دا علم خان دا دری اخلو جوڑ کرے دا غوی نم دا سی جلسو کی اغسطل پکار دی زد یوی پارتی بد نو آیم اٹولی خیدی خود دا نشنل دا پارزان قربان اول پکار دی